للظالم خصما وللمظلوم رغما. تعریف بقاطع و کنده تا و جملو چکمی اخلاق بزرگوار ادا کرے واقعا که مطالب و دیر مختصر وقتی مطالب و حق ادا کرو زهم خپل نوبت که صرف تا ست تاریخی و تنشه و نتیتا آگاهی نشتا او آگاهی قراتا تا توشنی ذکر کنم تا با پاتا نمی تا با اخبار نکسی تیری با نکسی لرد اسماعیل حانیا که ده حماس لیدر ده یعنی خطون ندوک ساعت تیدری ریزی وقتی آقای خامنه‌ای تا خاطر استوله و بیا بیگایی بیا آقای خامنه‌ای تا خاطر استوله و زهی ایم خطرانه کلام چرچت نشتای ما کلام که طول بیایی چې فلسطین مظلوم ده پاکستان کې به جلوسونه وتلي وي مونه به نه خطا کوي زه حقایق وایم خطرا نه کوم پاکستان وزیر خارجه چین دوره بندوبست کوي که ترک وزیر خارجه سره د ملګرتیا اور ظاہری مسلمانوں موقف کیا بھی ہو کہ جگہ ظاہری مسلمان دی مدتوں سے 15 منٹ افطر کا ہوئی مقصد دا چھے آن تمامی ہو چھے ظاہری مسلمان دی و حقیقی مسلمان دی زب واسه ہویا چھے آد پاکستان وزیر خارجہ و پاکستان وزیر اعظم تا داتکت نشتا تا غلامی تا چه امریکی اشاره نوی کنی تا پلانا فلسطین حمایت نشی کوا پوشت مسئله نی و زیحی ایم ما طویله ما کلام که ججت نشتا خطرانه کوم خلیج ملکونا دا پیتو حکمران چې خپل ساري د امریکې لمنې کې راخدي او کرسي هم بغیر لمنې کې کسي دوی پلار دا جرأت نه لري چې د اسرائیل خلاف خبره وکړي یا د فلسطین حمایت وکړي ته نن بندوبست کوې دا بندوبست کې به ته نن دورې کوې دغو دورو کې به تا شل پنځوس ورځې تېرېږي په دغو دورو دا تا یوه پناه دی فلسطین دا تو خالق سترگو کے فوری چوئے وی تو دا دوری بماسی جریوی تو بماسی خبر نوی کری چه نیک آوائشے تو بکس انشاءاللہ چه فلسطین کو پاکی حاصل اکریوی انشاءاللہ نن فلسطین کے خطون ویری رچی امام خمینائی کا نن دے قدس جرنیل کونده اغا بزرگوار ویلی و زهیایی چه فلسطین ولاو زد پخونی تاسا نیم زد تا که موجودیم و ما اصلاحی تا که موجودی دیو زد تا حمایت برا حضریم پخونی حضری نکوم نمقوی و زهیایی ایوان جمعه بتا سوایم که تکت زن لرم تا یادر نتنگوم تا بیاد وی زو الطاف حسین بزرگوار و یوبل بزرگوار و اگر دی خیبر مسئلی و جمله ذکر کرن زقر جمله کی و لفظ ایمو کار دے محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لأعطین رایت رجلا غدا رجلا کرارا غیر فرار دا جمله لکفان رکسا در جمله که پیغمبر عزیز یعنی علیه السلام
سبب زیو مرد تنشانه کن مرد تبلیغ مردنی سبب زم مرد تنشانه کن تو ماتا نن دنیا سطحی بندی و مرد بخیر چگا واسه که فلسطینیان رو حمایت کوي اغا نشون امام مرد المسیح صده آقای خامنه ایسا اغا مرد و قاسم سلیمانی مرد کو در تربیت حماس تلک چوگو میرا مخی بزرگوارو داگه تو پختن وقتا دخت یای مسلمان او مسلمانو زی دنیا مسلمانو تایم که لگ انصاف نظر وکا لگ انصاف سا نظر وکا اوی دنیا مسلمانو او سنیانو بزرگوار سنیانو انصاف نظر وکا تو صحیح مسلمان لگو پیشنگا تو مقصد چی که رسول کریم احادیثو نے چوک عمل کوي حزب اللہ تو وزن مخ کے حضر شویدے فلسطین کے نن فلسطینو نے تو پاتا دے 5000 فلسطینیان بیگار شویدی دے داخل شویدی 2.0 اتل ساوا یا 2000 کورو نام شویدی دا حکم برای حسا خب بیا هم اغوی خپلو حقوقنا لاس نخلی نو پسیدی تو سیغا خبر کون تی ذهن کے بیا وسطا چی مرد پکار دے مرد دا طولا خبری چی گیگی زبیتا تلیو ورطویم چی تمو تی پاکستان تی شدی حکمرانو تی و دقو حکمرانو تی تمو تلیو مرد نیسا آگا ساشتا تو کل امریکی شراوی که امریکی فکر حکمران تا تی پوشا چی امریکی فکر چوک دے کل امریکی شراوی تخبل آگا زمین فروش تخبل آگا خود فروختا که جانی خرچ کرده آگا جملون تستوی آگا سعودی عرب تا سعودی عرب چو سالا گیا دے ایمو کبایری ملک سالا گیا دے که اگسا جاز نشتا اگسا بلت شای نشتا خدا باورا که اگسا جاز نشتا اگسا نوری ایتو پسونتا مهم شیرا نشتا خود بیا سعودی عرب پسون گنو کرو تختیایی دی امیر المؤمنین کرم کو تختوی نشین مرد تو وقتا فلسطین ولا اغا دی امیر المؤمنین اقوال من دی عمل کونی دی اغوی تایوی نشین مرد که اغوی حق خون الان دی کلی دی خو دی قدس آزاده پارا و خپل حقوق پارا لگیانی کبھی خونو کی گی تا حق چکی گی تو سیوا خبر آنکم اخیری حوصلانو خاتم شوا مقصد کا ذکر کرل چې مقصد دا دی فقط ایران ته مونږ وخت ته بزرګوار ویلا فقط ایران دی چې د وخت نه امام خمینی زمانه نه تو اوس پورې د قدس حمایت کوي نه فقط خپل حمایت بلکې مسله دا دی چې بلوار ته التا میتون کې حاضر دی تو نه ما پښتنه کوم او دستانو بزرګوارو ټول بزرګوار دی تصادفی نروتنی ہو تو سامنے پھڑے عبادت انجام کرے دے ایوہ پختنا تو اکوام جواب دے رکھا آیا تا اجتماع تو ولی دا تو کو بیگی در اجتماع کیو خانشتا کا نشکو تو رو پختنا تو ایچی خان برکے ایچی خان دے ورکی اتحاد خان دے در اجتماع کے کدا اتحاد چوک خرطوی تبیا پوشا چاگا غدار دے کاغا اصلی سرائی دے در اتحاد سبب چوک ہو در دائتا سوچ وکا صرف خبر کو در اتحاد سبب چوک ہو بزن دے تو زنگ ورمزن وزہاتی وکم در اتحاد چوک سبب دے کلا سبب چو خر پولو آگا بیا غدار دے کاغا مسلمان دے کنا دے تو نمکن کو جواب رکا غلط کے راستے کتر اتحاد کم سبب دے کلا سبب چو خر پولو سبب نکلے گے تو نمورے میں چو نما ہوتا کتر اتحاد چوک سبب دے کلا سبب تا چوک مخی ترطلل کلا سبب چو خر پولو تو نے پختنا کما آیا آگائی قوم غدار دے کئی قوم مسلح جتو ہے جواب رکا لا حول ولا قوة إلا بالله والسلام علينا
वालेकुम